ډیرو درنو او قدرمنو لیدونکو د کندهار ښار په شهیدانو چوک باندې د افغانستان اسلامي امارت د فرهنګي کمیسیون لوري چاپ شوي آثار کتابونه او همداراز نور فرهنګي توکي قلمونه او ځوانانو ته پیغام تقسیمیږي. تاسو وینئ همدا اوس د کندهار د شهیدانو په چوک باندې د دې فرهنګي موادو توزیع شروع ده. Ini masih warna.